کوونکی څښتن تعالی په نامه به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلامونه ګرانو لیدونکو او درنو زده کوونکو شاگردان عزیز و بیننده های محترم. موږ او تاسې ما او شما په تیر جلسه کې در جلسه قبل د پښتو اتم ټولګي لومړی لوست ولوستل چې ښکلی او ښایسته شعر و، شعر قشنگی بود. الله په اړه در مورد الله ګوره هسې کردگار دی رب زما چې صاحب د کل اختیار دی رب زما. او همداسې عبدالرحمن بابا مو وپېژندل دا چې عبدالرحمن بابا د منځنۍ دورې شاعر بود، په کوم کال کې زیږېدلی و، دیوان یې درلودل. په دې هکله هم پوره بحث وکړ، بحث کامل را داشتیم. نو که چیرته سوال لري، اگر شما سوالی دارین په کومنت کې را سره شریک کړئ، او که چیرته تیر ویدیو هم نه لیدلی تیر ویدیو وګورئ، ویدیوی قبلی رو ببینید. نن راځو امروز میایم او دویم لوست لولو، درس دوم را با هم میخوانیم. دویم لوست خیر البشر. خیر البشر یعنی که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم. دلوست ما خمود شده هدف درس ما چی هسته؟ ما حضرت محمد صلی الله علیه وسلم و پیژنو بشناسیمش، در چی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دژوان پورستوی و شیبو که در آخرین لحظات زندگی خود چگونه زندگی کرده، څه ډول یې ژوند کړی دی، په دې باندې پوه شو، به یې بفهمیم. پښتو ژبه زده کړو، زبان پښتو را بلد شویم، نوې کلمې زده کړو، کلمات جدیدی را بلد شویم. دلته ډېر زیات نوې لغات راغلي دي، کلمات و لغات جدید آمده چې د تاسې پاملرنه غواړم، توجهتان میخوایم. نو درس په دقت سره غوږ ونیسئ ترڅو معلومات و بشپړ شي. حضرت محمد د الله پیغمبر او د الله بنده دی، بنده هست. در جایی که لغت ها تکرار میاد دیگه نمیخوانیم، معنا نمیکنیم. هغه او تر ټولو از همه کرده مخلوقات و غوره بهتر دی است. از همه مخلوقات کرده بهتر است. هغه او د الله لوری طرف از طرف الله د ټول همه عالم لپاره برای تمام عالم رحمت را لېږل شوی دی، فرستاده شده است. رحمت فرستاده شده است. د هغه او هر وینا، هر سخنش زموږ ما د ژوند زندگی لارښوونه در راهنمایی است. هر سخن او از او راهنمایی زندگی ما است. هر عملش زموږ ما بریالیتوب موفقیت لپاره دی، برای موفقیت ما است. ټول مسلمانان، تمام مسلمان ها چی؟ هنوز چی که درسته؟ مسلمان ها چی که نامسلمان هم هغه ستایی او را ستایش میکنن، یعنی کفار هم او را ستایش میکنن. په دې لوست در این درس، په دې لوست کې در این درس نامتو فرانسوی لیکوال، نامتو مشهور فرانسوی لیکوال نویسنده مشهور فرانسوی هوگو یعنی ویکتور هوگو د فرانسې لیکوال دی. یوه لیکنه یک نوشتهش لولو میخوانیم. هوگو دا لیکنه این نوشته را د محمد د ژوندانه یعنی زندگانی محمد د وروستیو شیبو در مورد لحظات آخریش یا پایانیش پاړه در موردش کړی کرده است. این نوشته را ویکتور هوگو در مورد زندگی آخرین لحظات زندگی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کرده است یا نوشته است. د حضرت محمد د ژوندانه زندگی د وروستیو شیبو لحظات آخرش په اړه در موردش څه اورېدلی دي، چی شنیدین؟ هر چی شنیدین میشه که ما در کامنت شریک بسازین. نامسلمان ها ولی چرا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ستایش حضرت محمد کرده است؟ حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د خدای بنده او د هغه او پیغمبر بود چی که د بشریت د لارښوونې راهنمایی لپاره برای رالیږل شوی فرستاده شده و بود او ټول و تمام عمرش انسانانو ته به انسانها د سمی درست لاری راه د خپلولو از خود کردن تبلیغ کرد. این تمام عمر تبلیغ چی را کرد؟ ای که مسلمان ها بیاین راه درست را از خود بسازن. حضرت محمد به
در آینده سخن از آینده میگه. تل همیشه په فکر در فکر ډوب و غرق می بود. فکرتان شد حضرت محمد همیشه در فکر غرق می بود. په هیچ چا بالای هیچ کسی پړه یعنی که ملامتی نه اچوله نمینداخت. بالای هیچ کسی ملامتی را نمینداخت. چې په لاره به روان و وقتی در راه روان می بود له هری خوا از هر طرف پر بالایش سلامونه سلام ویل کیده گفته می شد. یعنی از هر طرف برش سلام احترام می شد. ده او به هم هر چاته به هر کس په مهربانی جواب باید که جواب میداد. او هم به هر کس به مهربانی جواب میداد. په گیره ریش در ریشش گیره ریش شل ویختان 20 ویختان موی 20 موی سپین سفید نلیدل که دیده نمیشد. یعنی ریشش سفید نشده بود. خوب اما ظاهرتیا ضعیفی یه روز به روز زیاد میشد. کله بچی زمانی که اوخان شترها را آب څښلی می نوشید، زمانی که شترها آب می نوشید دی او ورته برایش ودرید ایستاده می شد او هغه و آن روزها په زړه را ګرځېدی د دلش می گشت یا به یادش می آمد چی که دبه او د خپل خود تر کاکا اوخان شترها ول می چرد که او شترهای کاکای خود را می چرد و او شب و روزها در ذهنش می آمد یا به دلش می آمد. هر وقت به د خدای په در درگاه خداوند پر راز و نیاز مشغول می بود. بر راز و نیاز همیشه چی می بود؟ مشغول می بود. خوراک، غذا، څښاک، نوشیدنی بیخی یعنی بسیار لږ و کم بود. خوردن و نوشیدنش بسیار کم بود. دیر بسیار نوبت‌های زیادی یا دفعات زیادی په نس شکم پوری به تیگی سنگ تړلی وی بسته میکرد. دفعات زیاد بیشترین اوقات سنگ را به شکم خود بسته میکرد. په خپل لاس به دست خود خپلی خود میگی گوسفند لوشلی میدوشید. به دست خود گوسفندهای خود را میدوشید. چی؟ که جامه لباسش سیری پاره شوی میشد. وقتی لباسش پاره میشد، چرا در آینده میگم چون در اینجا بهمیه خود است، وقتی لباسش پاره میشد پزمکه به زمین که نسته می نشست او خپل جامه و لباس خود را گندلی می دوخت. د جوانی قوت قوت جوانیش دیگه نمانده بود. دیرو بسیار روزه های زیاده او بدن کمزور کړی و کمزور ساخته بود. بدنش روزه گرفتن زیاد ضعیف ساخته بود. د درش بیتو 63 کالو سال 63 ساله و بود چی ناڅاپه که ناگهان پری بالایش تب آمد. هغه آن قرآنی که د خدای لوری از طرف خداوند پری بالایش نازل شده بود. ټول یې تمامش را ولوست خان. د اسلام بیرق اسلام را سید ته به سید پلاس کی در دستش داد. ورته برایش گفت دا این من در زندگی ورسته پایانی روز پایانی زندگی است. تو پده بیین پوشه بفهم چی که لیو خدای بل خدای نشته بجز یک خدای دیگری نیست. تو ده هغه او پلاره کی در راهش جهاد کن.
په حضرت علی تکیه کړې وه، به حضرت علی تکیه کرده بود. په دغې ورځې در این روز هم لکه مثل د تل په څیر و مثل همیشه تل همیشه په څیر به مثل لمانځه نماز لپاره برای جماعت ته ولاړ به مسجد رفت. جماعت مسجد رفت. مؤمنان ترشا از پشتش روان بودن. یعنی وقتی مسجد می رفتن مؤمنان از پشتش بودن. مخی جلوش یا پیشش در پیشرویش مخی تایی در پیشرویش در اسلام سپیڅلی توغ بیرق مقدس اسلام رپیده می وزید در وزش بود. چی جماعت تا ورسید وقتی به مسجد رسید رنگش البته پریده و بود. رنگش پریده بود. خلکو ته یې وویل و مردم گفت وس حالا زما من ورستی پایانی ساعت را رسیده است. حالا ساعت پایانی من رسیده است. در اسلام فرشته های آسمان زما پاره در مورد من مجلس دارند. گوش کیگدی بگذارین او واورین و بشنوین که اگر من تاسی شما کدام یوتا و کدام یکیتان کلا و گاهی کما بده کدام بد خبر حرف کدام حرف بده کریوی زده باشم کرده باشم حقا او دی او بلند شود پخوا قبل از اینه که من لدی دنیا از این دنیا لارشم بروم ماتا به من دی بیرته دوباره راو گرزوی برگردانم به ما و گپ ما دوباره برگردانم همان چیزی که راتا برای ما بیرته دوباره بگوی امون چیز دوباره برم بگوی هر گپ بعدی که ما گفتیم او دوباره بر ما بگویم که اگر ما کسی را وهلی زده باشم و میدی وحی مرا بزند کمی اگر ما چاته به کسی چانه از کسی اخیستی بی چیزی گرفته باشم بیرتدی دوباره رانا واقعی از ما بگیره دوباره از ما اونمو چیز را اونمو شای را بگیره لده سر با این حق آن امسا یعنی عصای دست حاضرین و حاضرین وړاندې کړه تقدیم کرد چې په لاس که در دستش و بود بیا یې وویل باز گفت عصای خدا گرفت و با حاضرین داد تا که تو فکر نکنن که عصا در دستش است و شاید با عصا ما را بزنه یا تهدید کنه به همین خاطر که مردم سرش اعتماد بکنن عصای خدا به حاضرین داد ای خلکو ای مردم په خدای ایمان لري داشته باشید او د هغه و او حضور ته به حضور او په درناوي به احترام سرهای خود را چیچوی پایین کنید چیچوی یعنی که پایین کنید د مهمان ها پالنه کوي یعنی مهمان نوازی کنید میلمنو پالنه کوي یعنی مهمان ها را مهمان نوازیش بکنین و امرایشان خوب رفتار کنید پرهیزگار اوسی باشید او عدالت چلوی و عدالت را به کار ببرین یا استفاده کنید په دې وخت کې در این وقت کم غوندی کمک غلی آرام او په فکر کې و در فکر شد بیای باز ورو آهسته گامونه واخیستن قدم گرفت باز آهسته قدم برداشت او ویل و گفت ژوندیو خلکو مردم زنده من تاسو ټولو بر همه شما میگویم چی که من تللو رفتن وقت رفتن است ژر کوی زود کنید په خاطر دی چې قبل از اینه که من د اجل پیاله اجل را وڅښم بنوشم هغه آن گناهی که ما کړی وی ما کرده باشم را
په یاد یې کړئ، به یاد بیارین، را په یاد کړئ، به یاد بیارین. او هر بد می چې و هر بدی که من لتاسو هر یو سره با هر یکی از شما هر یک تاسو شما کړی وی کرده باشم لمان از من غچ واخلی قصد بگیرین. خلق مردم لده څخه از او غلی او نیولی گرفته و آرام پڅنگ در پهلو تیریدل تیر می شده. او د ابوالفدا لکوهی از چشمه ابوالفدا اوب را وغوښتلی، آب خواست. مخ، روی او لاس و دست یې ومینځل، شست، دست روی خود را شست. یو سړی یک مرد ترې ازش 3 درهمه 3 درهم وغوښتل خواست. او سمدلاسه دفتن ورکړې داد او ویل و گفت ده حساب فیصله حساب دلته در اینجا در این دنیا خدا خوب است نه به قبر نه در قبر. چکور ده وقتی به خانه ستون شو برگشت نو پس دی کورته پس او به خانه ننوت داخل شد او مردم و ډیرو اصحاب زیاد بهر یعنی بیرون شپه شب رڼا کړه صبح ساختن یا شب را صبح ساختن. صحیح شد؟ سپیده دمها و چاودیده کفید یا سپیده دمها آمد. او گفت ابوبکر ز نور من دیگر د پاڅیدلو بلند شدن توان بلند شدن را ندارم. پاڅیگه بلند شو، ماته به من قرآن ولوله، قرآن بخوان. عایشه رضی الله تعالی عنها ترشا پشتش ولاړه و ایستاده بود. او آیتونو ته با آیتهای قرآن گوش نیولی و گرفته بود. ټولو همه ژړل، گریه می کردن. هیچ کسی خپل ژړا گریه خود را نشو ټینګولی، محکم کرده نمیتونست، یعنی گرفته نمیتونست گریه خود کسی. نږدې ماښام نزدیک شام و بود که اسرائیل د کاله حویلی په در دروازه حویلی راهکاره شو، معلوم شد. د ننوتو داخل شدن اجازه وغوښتله خواست، اجازه داخل شدن را خواست. د خدای استازی نماینده خداوند وویل گفت پریږدئ بگذارید چې دننه که داخل راشي بیاید. ټولو یې همهشان د ولادت د ورځې په څیر ولادت تولد ورځې روز په څیر به مانند روز تولدش یوه عجیبه ځلیدونکې جلایش یا روشنایی بسیار عجیبه برهنا روشنی یو ځل بیا یک بار دیگر پسترگو در چشمانش ولیده دید. همهشان یک بار دیگر در چشمانش یک جلایش بسیار زیبایی را یا یک جلایش عجیبه روشنی عجیبه را روشنی درخشانی را در چشمانش دید. اسرائیل دته به او وویل گفت ده الله رسوله، الله خپل خود حضور ته به حضور خود بللی دعوت نموده است. وویل او گفت من د حق بلنی دعوت به دعوت حق لبیک وایم، لبیک میگم. لده با این وینا سخن با این سخن او وریدید لرزید. دیو آرام نفس با وطلو یا با بیرون شدن با بیرون شدن یک نفس آرام دشوندی لبهای از او بیرته به عقب پاتیشوی مان او حق تایی و به حق ځان وسپاره، خود را سپرد. د الفت ژباړه ترجمه الفت گلپاچه الفت لوړو خیالونو، خیالات بزرگ و ژورو فکرونو و فکرهای عمیق. ما گفتیم که ایرکی نوشته کرده بود ویکتور هوگو، باز گلپاچه الفت آمده در کتاب لوړو خیالونو و ژورو فکرونو ایره ترجمه پشتو کرده، او چون فرانسوی نوشته کرده. د متن لنډیز خلاصه متن: رسول الله د ټول عالم لپاره رحمت و،
هغه او له هیچ چا سره کینه نه کوله، نمیکرد با کسی کینه. د هغه مینه محبتش یوازې د الله د مخلوق لپاره و، برای مخلوق خداوند بود. هغه د عمر تر پایان تا پایان هیچ چاته بد خبره ونه کړه، حرف بدی به کسی نزد، د هیچ حقی ونه خورد، حق کسی را نخورد. او تر رحلت پوری و تا رحلت، تر و پوری که بیاید تا معنا میده، و تا رحلت د امت رښتینی واقعی بریالیتوب موفقیت و خواست، موفقیت واقعی امت خود را خواست. د ژوندانه تر وروستیو شیبو تا آخرین لحظات زندگیش را د الله وحدانیت خداوند، عبادت، رښتینولي، صداقت، پرهیزګاري او عدالت ته خلق را بلل دعوت میکرد. د هغه لارښوونې او د الله احکام منل قبول کردنش زموږ د دنیوي او اخروي بریالیتوب موفقیت لامل دی. علت موفقیت دنیوی و اخروی ما راهنمایی قبول کردن راهنمایی پیامبر و احکام خداوند است. نو باید عمل پری وکړو، بالایش بکنیم. دا اوس موږ د تحصیل وست ای بود درس ما و شما په فعالیتونو کې در فعالیت ها تاسو ته دلته متن راورسوي، متن آورده که ترجمه کردم، شما دوباره ببینید. د لاندې لغتونو متضاد پیدا کې متضادش ورستی، آخری، لومړی، اولی، ښه، بد، ښکاره، پټ، ژړا، خندا، دنیوي، اخروی، درناوی، بے احترامی، بریالیتوب، کامیابی، لږ، کم، ډیر، زیات، کینه، مینه، محبت. لاندې لغتونه معنا او په جملو کې وکاروئ. کلمات ځای له معنا کنید، در جمله استفاده کنید. ظهیر، ضعیف، کوهی، چشمه، سپیده، سپیده دم، توغ، بیرق، درناوی، احترام، پالنه، پرورش یا مهمان نوازی. دا موضوع مقاومت تحصیل واسطی بود درس ما و شما که درس دیگر باز روز بعدی میخوانیم. مقاومت تحصیل ده حضرت محمد صلی الله علیه و سلم ده خیرالبشر ده ورستوی شبو په حکل درس ورستل در مورد آخرین لحظات زندگی حضرت محمد با هم صحبت کردیم چې څه ډول د ځان حق تسپارلی، چگونه خود را به حق سپرده. نو دا به دعا بکوی، دعا را میکنیم چې مقاومت تحصیل ده الله له ایمان څخه لرې نشو، از ایمان خداوند دور نشیم او تل هڅه وکړو و همیشه کوشش کنیم چې د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم په لارښوونو عمل وکړو. که چیرته سوال لري، اگر سوالی داشته باشین یا هم معلومات لري، معلوماتتان را هم در کامنت با ما شریک بسازین، سوالاتتان هم در کامنت با ما شریک بسازین و ویدیو را همراه دوستایتان شریک کنین. تربیتی رازم نوی لوست وړاندې کوم تا که میم درس جدید براتون معرفی میکنم. تاسو خپل یو بکن که چکتان سپارم، به خداوند منان میسپارمتان. ښه وخت